یو وخت چې لسر تیر تاوم خوس نیم یو وخت چې بمړستا په خنداوم خوس نیم یو وخت ولې ونیرانه جوړ کړای وستا مینه یو وخت چې بزان سره لګیاوم خوس نیم مننه یو وخت ولې ونیرانه جوړ کړای وستا مینه یو وخت چې بزان سره لګیاوم خوس نیم یو وخت چې زما د حسن وار ولکستا اوس یو وخت چې زما د حسن وار ولکستا اوس یو وخت چې آشنا خوخدار چاوم خوس نیم او دا شیر دی چې ما هم لکه د تا دا وظیفې راټولولې ما هم لکه د تا دا وظیفې راټولولې زه هم لکه د تا په شان ملاوم خوس نیم ما هم لکه د تا په ما هم لکه د تا دا وظیفې راټولولې زه هم لکه د تا په شان ملاوم خوس نیم رښتیا چې وي په زور دی د خپل زړه نه راګزار کړم رښتیا چې وي په زور دی د خپل زړه نه راګزار کړم اول د بل سړی نه وم ستا وم خوس نیم اول مې در پام نه و چې در پام مې شو نو درومې اول کې دې په تګ باندې رضا وم خوس نیم مننه اول مې در پام نه و چې در پام مې شو نو درومې اول کې دې په تګ باندې رضا وم خوس نیم دا خوب هم په مثال د شګو بندې فکر مندا په خوب کې د تمام جهان بادشاه وم خوس نیم مننه.